السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ساتم چرول بخیر ملګرو. نن در سره یو محمد امیر مبارکی معلومات شریک کوم. د محمد امیر مبارکی یو غړ خبر راغلی. محمد امیر چې کوم دی د پاکستان ټیم پرې خودو والا دی او دی روان دی انګلینډ ته. آیا دا خبر رښتیا ده که دروغ دی؟ بدی کې څومره حقیقت دی؟ د دې پوره معلومات در سره شریک کوم. ویډیو پوره وګورئ تر اخره پورې چې د پوره حقیقت نه خبر شئ. یو دو ورځې مخکې محمد عامر چې کوم دی ARY نیوز والا چې کوم چینل دی هغې له انټرویو ورکړه. په هغې کې د هغه نه تپوس وشو چې ته په رښتیا خپله وینیو چې کوم دی هغه چینج کول غواړې، مطلب خپله نیشنلټي چې کوم دی هغه چینج کول غواړې او ته روان یې لندن ته. محمد عامر ورته دا جواب ورکړو چې او بالکل زه روان یم انګلینډ ته او زه په انګلینډ کې مستقل پاتې کېدل غواړم. د هغه نه دا تپوس هم وشو چې ته به آیا د انګلینډ د ټیم نه به کلاوي که نه. هغه دا جواب له ورکړو چې زه د انګلینډ د ټیم نه نه کلاویږم. ما چې څومره کرکټ کړلی دا ما د پاکستان نه پوره کړلی. زه نور کرکټ کول نه غواړم، خو زما دا خواهش ده چې زه آی پی ایل کلاوکم او آی پی ایل زه د انګلینډ په نیشنلټي کلاولی شم. اوس چې کوم دی محمد عامر د پاکستان نه مکمل ختمېدو والی دی او هغه روان دی د انګلینډ انګلینډ ته. او په انګلینډ کې چې کوم دی هغه چې کوم لیګونه دي هغه به پاکستان کې نه شو کلاولی، هغه اوس دی په انګلینډ کې کلاولی شي.